بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم وإذا ديت كرنا ديت شوو إنه ببرغولي كي لا شو دا متل ډیر زیات ضروری و ځکه مې مور ته ټلیفون وکړ مې چې دا متل رانه یار شوی دی او هله را یاد یې کا ځکه چې موږ به د خپلې مور نه د نادیدکو خلکو په عقله باندې داسې قسمه متل ډیر زیات اورېده نادیدکه څه ته وایي نادیدکه هغې ته وایي چې په سترګو یې څه لیدلی نه وي د یو نیم له خدای پاک ورکي ګاړی یا ښه ګاړی نو بیا وایي چې څه پې وکړم رومبی کار دا وکړي چې بل مسلمان ته د تکلیف ورسولو دپاره او د هغه نه د سترګې د ریستلو دپاره څه وکړي په هغې کې ولګوي سپین غټ بدتمیزه دا فلش لیټونه او بای جانه بیا به هغه په مکمل په فل سپیډ کې د شپې په وخت کې ان کړی وي او صرف او صرف د دې دپاره چې بل ته تکلیف ورسي او بل دومره تنګ شي چې ما له پخپله لاره راکړي چې لاره پرېږده لاره زه د یار دیدن له ځمه او په ما باندې راغر کده نو راغر که په چرته یې خو اوس د ده نه که یې دا تپوس وکړه چې لکه دا ته روان چرته یې او ته څه کوې نو د دې خبرې جواب ورسره نشته ځکه چې موږ هغه قام یو چې نه مو منزل معلوم دی نه مو مقصد معلوم دی خو په سپیډ کې ځمه او ځان رسومه نور دا پته نشته چې چرته ځمه خو بس ماته صرف دغه لار پرېږدی چې زه تیز لاړ شمه غرض د خبرې دا او لنډیز د خبرې ده چې یو خو د ټرافیک پولیس یا د ټرافیک چې کومه محکمه ده هغه خو پیسې نظر نه ساتي او چې چا هم سپین لایټ لګولی دی بس لګولی دی او ښه ټیک ټاک یې لګولی دی او ښه تیز یې لګولی دی په دې دې بندیز ولګولی شي د خدای بنیادمانو په دې باندې انسان ته انتهایی تکلیف رسي انتهایی تنګ شم نو مای راشه چې په دې موضوع باندې لږه خبره اتره وکړو چې یا د کلمې مسلمانانو وروڼو مونږ چې کوم هم عمل کوو نو په هغې کې به مونږ دا کوو چې بل مسلمان ته به تکلیف نه رسوو او بله دا چې دا فل لایټ دا په هغه وخت کې لګول پکار وي په هغه وخت کې لګول پکار وي چې بیخي ایمرجنسي وي چې ته تیز لاړ شي خادل ته کې به څنګه چلی که تا سره کمزورې ګاډې وو نو ډېر په بخنې سره خو تاړه د سړي زوی نه ځکه چې شاته خو سړي سره غټ ګاډی دی اپډیټډ ګاډی دی مالدارا ګاډی دی د ډېرو پیسو ګاډی دی او هغه پکې بیا د کمپنۍ نه چې کم خپل رالیږلی شوي لکه اوس پرس که دا زیړ لایټ دی که نه دا زیړ لایټ نه داسې کم زه تاته وښیم لکه بیخي هغه بدتمیزه سپین فلش لایټ نه بدتمیزه لایټ هغه به دا به دینه کوز کړي او هغه به ور ولګوي د دې دپاره چې زه بل مسلمان ته دومره تکلیف ورکړم او دې دومره تنګ کړم چې هغه ماته لار پرېږدي نو که دا زمونږ د اخلاقیاتو دا حالی نو زما نه دی خیال چې مونږ لږ هم یو کال مخکې لاړ شو ځکه چې هسې هم مونږ د دنیا نه خو سل کاله یا یو نیم سل کاله دا په ټیکنالوژي کې وروستي وو خو زه فکر کوم چې مونږ 200 کاله دا د دنیا نه په اخلاقیاتو په معاشرتي ژوند یا په سویک چې کوم زمونږ ژوند دی نو په هغې کې هم وروسته یو پته نشته چې کله به زمونږ حالات سمیږي او پته نشته چې کله به مونږ د ترقې په لار باندې روانیږو او پته نشته چې کله به زمونږ دا سترګې مړیږي او زمونږ نه به دا نادیدکتوب ختمیږي خدای په امان.